د جون 12مه حکومت د دفاع بجټ کې د 15% اضافه سره 13000 ارب روپو نه زیات بجټ وړاندې کړی وو، او په دغه غرض د پاکستان پیپلز ګوند مشر بلاول بټو او د دوی د ګوند یو شمېر پارلماني غړو د قومي اسمبلی بجټ اجلاس کې شرکت نه وکړي، او د دې یو وجه د ګوند یو شمېر مشرانو دا خودلې و چې د بجټ تیاری په وخت پاکستان پیپلز ګوند سره مشاورت نه دی شوی. په دې حق لا خبريال علي اکبر وایي چې پیپلز ګوند په شمول د پاکستان مسلم لیگ هم یو شمېر مشران د بجټ نه نو خبر چې چا جوړ کړو، خو دوی دا غنګوسه غلطه ګرځوي چې ګینی ته بجټ په معاملې به پاکستان پیپلز ګوند د مسلم لیگ سره به اتحاد ختم کړي. دا یو ښکارا خبره را جره د دوان جماعتونو د یو بلنا راغې نشته، ځکه چې دی د حکومت جوړې د واخ کې معاهده شوې دي، او چا چې د دوان یو ځکړي دین هغي تر اوسه پورې د دې په شا باندې دي. یو طرف ته پیپلز پارٹی څنګه د دې حکومت نه ځان وباسي چې صدر دا غوي دی، گورنران دا غوي دی، سینیٹ کې او قومي اسمبلی کې دا غوي اهم آئینی نقطې چې سیټونه چې دي هغه د دې سره دي، نو دا دې ته موږ فیس سیونګ ویلی شو. د پاکستان پیپلز ګوند د غوښتنې او تحفظات دي چې دوی د بجټ په حق له اعتماد کې نه دي اخیستل شوی. دغه شان د قومي ادارو په نشکاري هم دوی تشویش لري. اوسن صوبې د پر مختص بجټ او پنجاب صوبایي حکومت کې د دوی په کمه نمائندګي هم دا ګوند اعتراض لري، خو انتخاباتو نه وړاندې اتحاد او وروسته بیا به حکومت تنقید څه مطلب دی؟ او کله به چې خلکو ته پته ولګي چې څومره ګرانی به راځي، مخکې به هم سیزونه ګرانیږي، بجلی به ګرانیږي، ګیس به ګرانیږي، د خلکو تنخواګانې به چې څومره وي ښکاري داسې چې هغه زیاتې شوي، خو به زیاتې شوي نه وي او خلکو ته به فایده نه شوي. نو دا مشکل یو پارټي هم اوچتولو ته تیار نه دی. دې د وجې هم دوی خپلو کې یو بل باندې غږ کوي چې خلکو ته وښي چې زه خو ګوره دې بجټ ته تیار نه یم. نو دا چې ټوله لوبه کوم روانه ده، دې دپاره روانه ده چې کومه سختي را روانه ده، په دې کې پارټیانې دا غواړي چې هغوی د دې د ذمهوارۍ نه ځان یو طرف ته ډډب کې وساتي. د وزیر اعظم او بلاول بټو ترمنځ ملاقات نه پس د پاکستان پیپلز ګوند مرکزي ویاند شازی امری وینا ده چې په بجټ تنقید مقصد په حکومت سره فشار نه دی اچول. پاکستان مسلم لیگ مرکزی مشر ارانا سنولا وایي پیپلز ګوند د حکومت یو مهم اتحادی دی، او د دې تحفظات به لرې کول وي. آیا سیاسي ګوندونه د دې جوګه دي چې لوی فیصلې وکړي؟ ځکه چې په مهم وزارتونو ناست وزیران د اولس منتخب خلک نه دي. د دې تپوس په ځواب علي اکبر وایي وزیر داخله شو، وزیر خزانه شو، او خارجه چې هغه ان الیکټډ خلک دي، د دې په شا باندې د پاکستان اسټابلیشمنت شته دی، او هغه وجه دغه ده چې یاره په وخت ضرورت چې کم دی، نو د پاکستانی اسټابلیشمنت چې کمې فیصلې یا چې هغوی کم سوچي هغه په وخت باندې وشي. وړاندې د پاکستان تحریک انصاف حکومت ختمولو لپاره هم د نه سیاسي ګوندونو اتحاد شوی وو، خو بیا هم د اتم فروری انتخاباتو په نتیجه کې یو ګوند هم دومره څوکۍ نه ګټلې چې یوازې به حکومت جوړ کړی وو. خو دې ځلې د اتحادي حکومت کې جمعیت العلماء اسلام نه دی شامل چې عمران خان حکومت ختمولو کې لوی لاس لرلو. اورنګزیب خان، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.